چې زړه مې و نو بیا خو زه چېرته بې سره ښه وم چې زړه مې و نو بیا خو زه چېرته بې سره ښه وم زه دومره وایم خبره نه خبره ښه وم مننه چې زړه مې و نو بیا خو زه چېرته بې سره ښه وم زه دومره وایم خبره نه خبره ښه وم او مینې ګواه وسه ما رد کړل ټول زاړه روایات مینې ګواه وسه ما رد کړه ټول زاړه روایات نه زه شاهین نه شومه زه سپینه کونتره ښه وم مننه مینې ګواه وسه ما رد کړه ټول زاړه روایات نه زه شاهین نه شومه زه سپینه کونتره ښه وم او او ته سراسر نزاکت ما نزاکتونه یوړل ته سراسر نزاکت ما نزاکتونه یوړل ته ملغلره ښه وې زه لکه ډبره ښه وم مننه ته سراسر نزاکت ما نزاکتونه یوړل ته ملغلره ښه وې زه لکه ډبره ښه وم مننه او یا ته رایاد شوې یا د خپل وطن د غرو سرونه یا ته رایاد شوې یا د خپل وطن د غرو سرونه یا شو غزل ښه ومه یا غرکه سندره ښه ومه مننه یا ته رایاد شوې یا د خپل وطن د غرو سرونه یا شو غزل ښه ومه یا غرکه سندره ښه ومه مننه مهرباني یو خیال د میکدې په طرف بوتلم یو خیال د میکدې په طرف بوتلم یو کوپر د کعبې په طرف بوتلم او یو ښکلی رانه ټوله شپه راتاو شو یو ښکلي به د شپې په طرف بوتلم او ستا غم راته د مینې چل هم زده کړ ستا غم راته د مینې چل هم زده کړ هرګاه مې د نشې په طرف بوتلم او خیال مې سو او څه راسره وشو خیال مې سو او څه راسره وشو وخت کمې زمانې په طرف بوتلم او مقطع ده چې ابوذره عجیبه راسره وشوه ابوذره عجیبه راسره وشوه رقیب خپله د هغې په طرف بوتلم غزل یو څو شعرونه دي نه خامیانو به بخښنه غواړم وی ماښام دی د لالي په کوڅه ځمه بلا کیب دی ماښام دی د لالي په کوڅه ځمه بلا کیب دی په غاړه د کوپې له تندې مرمه بلا کیب دی او تورتم کې اجدها مې ستا د یاد وجود نه تاو شي تورتم کې اجدها مې ستا د یاد وجود نه تاو شي د خپل ځان سوې غوښې ایرې خورمه بلا کیب دی او شرابو کې مې اچولې دوایي د ډېره سوخته شرابو کې مې اچولې دوایي د ډېره سوخته راغاړې وزخه د لالي د غمه بلا کیب دی او دا شعر لږ داسې جدت پسند شانې دی نه دی وایي په زړه کې دم د پریم لکه ساتمه خو لاليه په زړه کې دم د پریم لکه ساتمه خو لاليه تصویر دی د موبایل په سکرین پرېږدمه بلا کیب دی او پخه شوه انتظاره شپه راتلو امکان ختم پخه شوه انتظاره شپه راتلو امکان ختم بهنه کوه ما ملنګ ته زغمه بلا کیب دی او ستا مخ باندې مین شوم عجیبه کیب دی لالیه ستا مخ باندې مین شوم عجیبه کیب دی لالیه په دواړه لاسه خپل ټټر وخمه بلا کیب دی او اخیری شعر دی چې د عشق بازار کې هر سړی مصروف مغرور یاره د عشق بازار کې هر سړی مصروف مغرور یاره تنکو هیلو لاشونه انا وړمه بلا کیب دی مننه مفتی صاحب یو غزل نه مخکې دوه درې شعرې دي چې دا غافل ولس په کم دلیل قایله کړمه چې دا غافل ولس په کم دلیل قایله کړمه چې دومره پوهه کړم چې څومره یې ذلیله کړمه او له نامې جار دې شمه خدایه دومره عمر غواړم چې زندګۍ ته پښتانه ظلمي مایله کړمه مننه له نامې جار دې شمه خدایه دومره عمر غواړم چې زندګۍ ته پښتانه ظلمي مایله کړمه او راته په خوب کې باچا خان ویل ثاني حسرته دومره چانیم چې پښتون څومره تذلیله کړمه دا مات ګډ غزل دی چې چېرته چې چا د محبت خونې ته وریښې دی چېرته چې چا د محبت خونې ته وریښې دی هلته احساس ما د ضمیر په مریلو ریښې دی
او نه یې د خیلا سلام ښه نه د ګڅي لاس ښه دی نه یې د خیلا سلام ښه نه د ګڅي لاس ښه دی کافر سرکار دواړه لستوڼو کې منګوري ښې دی او د ړنګ وجود چې د غزل په اوږوړم ملګرو دا مې سینه کې د دیوران وطن انځوري ښې دی مننه د ړنګ وجود چې د غزل په اوږوړم ملګرو دا مې سینه کې د دیوران وطن انځوري ښې دی او څنګه به مې نه وي ښکلی زړه حسرت ثاني صافیه ما پرې د پیغلې په شان خال د رنجو توري ښې دی مننه یو دوه مات بوټ شعرونه به ووایم د دنګو غرو سرونه په بارودو سپیره کړي خیرې ورپسې وکړې چې سیزلي چا نختر دي او وطن ستا په غم کې مې په زړه باندې دردونه اوبه مې د ناسور زخم رسا د زړه په سر دي غزل مطلب دا وایي جفا انکار ستم خندا هر دانه بدله جفا انکار ستم خندا هر دانه بدله او قتل مهر ښکلی کوي په بهانه بدله مننه بخښنه غواړم لکه شوخي پکې ده وایي ما به په خوله نه په رخسار د خلک دم ته وویل ما به په خوله نه په رخسار د خلک دم ته وویل شراب وي که هر څوک کړی میخانه بدله مننه وایي ما به په خوله نه په رخسار د خلک دم ته وویل شراب وي که هر څوک کړی میخانه بدله ښکلي بدرنګ لري اخلاق همه بدرنګ ښکلي دي ښکلي بدرنګ لري اخلاق همه بدرنګ ښکلي دي دلته معیار ګوره پرنګ د پیمانه بدله او وایي زه به جومات او ته مندر د برهمه آباد کړه زبا جماعت او تمندر د برهمه آباد کړه غواړو به یو بل فقط وي به نظرانه بدله او وایي ځکه ناکام یم وجه دا ده چې یو رنګ کې اوسم ته چې کامیاب یې ستا څېره وي روزانه بدله مننه وایي ځکه ناکام یم وجه دا ده چې یو رنګ کې اوسم ته چې کامیاب یې ستا څېره وي روزانه بدله او بلبل په عشق کې د پنجرې شو زه په زلفو بندي جرم مو یو تعزیرات یو د جیلخانه بدله او د رسم مور کې له مودو فخر افغانه سوځو نه شمه بد شوه نه سزا د پروانه بدله ډېره مننه خپل پلونه ورانومه په کومه لار چې زما خپل پلونه ورانومه خدای زده چې زه ولې خپل نقشونه ورانوم صحیح خبره مطلب ده چې سکوت دې مات شي ګونګ احساس دې په خبرو راشي ګونګ احساس دې په خبرو راشي دا ژړېدلی ولس ټول دې په سندرو راشي سکوت دې مات شي ګونګ احساس دې په خبرو راشي دا ژړېدلی ولس ټول دې په سندرو راشي او عمرونه وشو مرثیو مسامعات شان کړی مودې به لګي چې غنا له نغمګرو راشي عمرونه وشو مرثیو مسامعات شان کړی مودې به لګي چې غنا له نغمګرو راشي او که په ژوندۍ بڼه د کلي مینه غواړي رښتیا هغې ته وایه چې موسم کې د ګورګرو راشي مهرباني که په ژوندۍ بڼه د کلي مینه غواړي رښتیا هغې ته وایه چې موسم کې د ګورګرو راشي او زمونږه هره یوه دعا شي په خیره بدله زمونږه هره یوه دعا شي په خیره بدله منګه چې قات د زهرو غواړو د شکرو راشي زمونږه هره یوه دعا شي په خیره بدله منګه چې قات د زهرو غواړو د شکرو راشي او غزل صاحب د خپل غزل و نیمګړتیاو ته چې ګورم وایم د خپل غزل و نیمګړتیاو ته چې ګورم وایم د تخیل مارغه مې راشي بې وزرو راشي
مننه جی د خپل غزل و نیمګړتیاو ته چې ګورم وایم د تخیل مرغه مې راشي بې وزرو راشي او مقته ده چې د مبارز نسبت د خپلو همسفرو سره د مبارز نسبت د خپلو همسفرو سره تر کوره راشي خو په کندو په کفرو راشي د مبارز نسبت د خپلو همسفرو سره تر کوره راشي خو په کندو په کفرو راشي. ډېره مننه. ما سه یو تازه غزل دی بلکې مشق می کړی دی چې ما بستا خونکاری خاطري په هنر هېرې کړې ما بستا خونکاری خاطري په هنر هېرې کړې ما به د ستار په زخمی زړه ګوتې راتېرې کړې ما به ستا خونکاری خاطري په هنر هېرې کړې ما به د ستار په زخمی زړه ګوتې راتېرې کړې او خدای په تا نعمت وکړ پوی چای ظالم نه کړي خدای په تا نعمت وکړ پوی چای ظالم نه کړي تا به داسې نه غوښتل خو لوڼه دې خدای ډېرې کړي دا دې بس هغه نه خدای په تا نعمت وکړ پوی چای ظالم نه کړي تا به داسې نه غوښتل خو لوڼه دې خدای ډېرې کړي او دا دې تازه تازه یو کس ته ډالۍ مې شي تا خو د جومات په اول صف کې مونځ ادا کړلو تا خو د جومات په اول صف کې مونځ ادا کړلو دا د تربورانو ځمکې چا په جبر ګیرې کړي مننه تا خو د جومات په اول صف کې مونځ ادا کړلو دا د تربورانو ځمکې چا په جبر ګیرې کړي او شعر دی چې تا ته به زما خاموشي هم معنی ونه لري تا ته به زما خاموشي هم معنی ونه لري شونډې که زما څیرو لمنو را برڅیرې کړي تا ته به مننه تا ته به زما خاموشي هم معنی ونه لري شونډې که زما څیرو لمنو را برڅیرې کړي او تا ویل چې حال د خپل وطن غزله ووایه تا ویل چې حال د خپل وطن غزله ووایه ما د خپل رخمین وجود نه غنې را چاپېرې کړي تا ویل چې حال د خپل وطن غزله ووایه ما د خپل رخمین وجود نه غنې را چاپېرې کړي. مننه.